زمانم زمیر علم خان یوسف زید زو د ضلع شانګلی سره تعلق ساتم زو په ګورنمنت انسټیټیوټ فار د بلند پشاور کې سبق کوم زما بالکل نظر نه لګي نن زما هغه کسانو ته کم چې لیدل کولای شي یا په کور کې دسی خلک لري یا نور وته دسی خلک معلوم وي چې هغه لیدل نشي کولای اسکول ته نشي زما خلکو ته دغه پیغام دی چې خپل دسی بچي چې هغه لیدل نشي کولای یا نور ته واستو معلوم بچي چې اسکول ته نزي او نظر نه لګي نو هغه اسکول ته داخل کړي زه په خپل په ګورنمنت انسټیټیوټ فار د بلند پشاور کې سبق کوم مطلب دا اسکول خصوصي د مازورو د پاره دی او زه ډیر زیات خپل ژوند نه خوشاله یم نو د اسکول پته چې دا غوا زه تاسو ته وایم په پشاور نستر آباد کې د نېشنل بینک خوا ته ګورنمنت انسټیټیوټ فار د بلند پشاور اسکول دی او په فیسبوک باندې هم درې پته موجود ده رابطه نمبر به هم زه تاسو ته وایم نو رابطه نمبر دی 0333573348 0333 57 38 048 او په دې نمبر باندې واتساپ هم دی که تاسو غواړئ چې اسکول په پی ټی سی ایل نمبر باندې رابطه وکړئ نو هغه دی 0912612222 0912612222 که تاسو غواړئ چې ما سره په پرسنل باندې رابطه وکړئ نو زما نمبر دی 0333658886834 0336588684 مهرباني وکړئ خپل بچی اسکول ته داخل کړئ وای بچیا د اسکول نه قلار نشي زه به پردی جامې ګنډم تا به ساتم او بیا وای بچیا د علم ضرورت دی نن د ښوونځي کې خامخا داخله ومه ډیره مننه